شرق نیوز د کره خبرونو سرچینه. جوړ په خیر د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن د قطر له لومړي وزیر او دغه هیواد د بهرنیو چارو له وزیر محمد بن عبدالرحمن سره پر افغان سوله خبرې کړې دي. د راپورټونو له مخې بلینکن په دې ټلیفوني مکالمه کې د سولې په برخه کې د قطر پر رول خبرې کړې او دغه هیواد همکاري اړینه بللې. نوموړي د قطر له هڅو د مننې ترڅنګ له دغه هیواده غوښتي چې د سولې په برخه کې خپله همکاري ډېره کړي. قطر هم په دې ټلیفوني مکالمه کې ډاډ ورکړی چې له افغان خپلې همکاري یو هڅه کوي دلته د روانې جګړې په ختمولو کې خپل مثبت رول ته ادامه ورکړي. د دې موضوع د لا بحث لپاره مو دلته سټډیو ته بلنه ورکړې. د پوهنتون استاد ښاغلي نقیب الله مطمئن ته مطمئن صاحب سړی مشی بحث ته په خیر راغلی او ډېره مننه چې زموږ سره ژوندي اوسئ. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونیو بلینکن د قطر هیواد له لومړي وزیر او د بهرنیو چارو له وزیر سره د افغانستان د سولې پر مسله باندې خبرې کړې. په داسې حال کې چې د طالبانو پلاوی به لومړی ایران ته تللی دي او له ایران وروسته بیا مسکو ته تللی دي او د افغانستان په رابطه باندې غونډې او خبرې اترې د ایران له مقاماتو او داراز د مسکو له مقاماتو سره کړې دي. په دغسې ولد کې په ځای د دې چې امریکا د ایران او د مسکو سره خبرې وکړي، د قطر سره خبرې په څه معنا باندې دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تسلسل د شرق تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته احترامانه او سلامونه وړاندې کوم. دلته کراشو تسلسل موږ او تاسې د قطر چې کوم برنامه روانې دي، کوم پروګرامونه روان دي، د امریکایانو پښتون سره او د هغې په برنامو سره یوه برخه وه چې تطبیقېدل. البته اوس شکلیات یې بدل کړي دي. هغه دا ده چې د افغانستان نه د امریکا رسما خپل ماموریت یې ختم کړ او د ساحل نه ووته، نو اوس هغه کولی شي چې یوه برنامه بله برنامه وراچوي. خو دلته زه چې څونه سوچ او فکر کوم، دلته په موجوده ورځو کې د افغانستان حالت یو څه اندازه خراب شولو، امنیتي مشکلات پیدا شول، جنګونه پیدا شول، طالبانو ځینې ساحې ونیولې، ځینې ولسوالۍ سقوط وکړه. دلته ایران سره خپله یوه اندېښنه پیدا شوه، د روس سره خپله یوه اندېښنه پیدا شوه که د طالبانو نظام همداسې مخ ته لاړ شي نو زموږ په وړاندې به ځینې ستونزې مشکلات به وي. نو د دې په خاطر مینې هغوی رسما بلنه هم طالبانو ته هم دولت ته ورکړه. نو دلته د دې وخت کې باید چې امریکا هم بې تفاوته پاتې نه شي په دغه ساحه کې، هغې دغه یو مسیج ورکړه چې موږ اوس هم د سولې او د خبرو ملاتړ کوو. خو زه چې څونه سوچ کوم تسلسل موږ او تاسې باید چې دغه د سولې په وړاندې په پرتو خنډونو باندې خبرې وکړو چې کوم هغه چیلنجونه دي چې هغه موږ سوله زیانمنه کوي. موږ ټول طالب هم چغې وایي چې موږ سوله کوو او د سولې د لارې خپل نظام ته ځان رسول غواړو او په دغه حکومت کې ځان شریکوو یا خپل سهم هر څه چې وي. خو دلته دولت هم چغې وایي، خو موږ ته طریقه او لاره نه ده چې په څه طریقه لاړ شو. لومړی ستونزه زموږ دلته دا چې د نړیوالو عدم ژمنتیا ده زموږ سره. کومې ژمنې چې نړیوالو کړې وي د افغانستان دولت سره او د تېرو شلو کالو په اوږدو کې کوم تعهدات شوي وو، هغه نړیوال په هغې کې پاتې راغله هغه ژمنو کې. دویم موږ او لوی چیلنج چې لرو هغه طالبان له پخوا نه د افغانانو کې عموما داسې یو ذهنیت موجود دی چې کله ته موقف ته رسېږي باید د جنګ د لارې ورسېږي. دغه ذهنیت طالبانو خپله هم اخیستی دی، دا خپله یو چیلنج دی. او طالبان اوس هم په دې ذهنیت باندې دي چې د خبرو د لارې نه غواړي ځان واک ته ورسوي او یو ځل بیا دا حکومت اړنګ کې او ځان واک ته د جګړې د لارې ورسوي، اوس هم په دې فکر کې دي. البته طالبانو دغه څو ورځې وړاندې چې د هغوی کوم ویاند وو هغه د خولې دا خبرې ووتلې چې موږ غواړو چې اوس هم د خبرو د لارې مخ ته لاړ شو، که د جنګ د لارې موږ راشو نو خامخا ستونزې به وي. خو حقیقت که داسې وي نو ښه خبره ده. موږ وایو که چې طالبان د جنګ د لارې راشي دا ټول افغانستان وم نیسي، بیا به مې مخالف طرف به یو دلته به جنګ کوي او دلته که چېرته په جنګ باندې خپلېدلی نو امریکایان په جنګ باندې راغله، افغانستان ته داخل شولو، د هغوی سره څو څلوېښت دولت سره ملګري وو، ولې بیا هم دلته هغوی ونه توانېدل چې په جنګ د لارې او دغه لارې هغه خپل دا وطن کنټرول کړي او د خپل کنټرول لاندې راولي. نو هغه د پشکسه د باګرام د شپې ووتل لاړو. دا ځل که طالبان بیا په جګړه باندې به ډېر تمرکز کوي او د حل لاره جګړه ګڼي، دا به د طالبانو دپاره څومره سخته وي؟ داول خامخا جګړه چې وي دا خامخا تلفات لري دواړو طرفونو ته. داسې نه ده چې جګړه به یو کس یو طرف ته تلفات وي او بل طرف ته به تلفات نه وي. تلفات او خساره او تاوان دواړو طرفونو ته وي.
نو زه وایم چې طالبان کم دغسې لکه دا څو ورځې وړاندې چې د دوی ویان کمې خبرې وکړې نو دغې په تاکید سره دی په دې اصرار وکړي او دغه سیاست میدان ته راشي او خپل منطق د لارې مخته لاړ شي نو دا مشکلات خپله کمیږي. دویم ستونزه چې زمونږ د سولې په وړاندې ده که موږ وګورو زمونږ دولت هم د څه مودې راهیسې تقریبا 70% ډېر تمرکز او مرکزیت چې کوي هغه په د نظامي برخو باندې کوي ځکه طالبان چې کوم عکسل عمل ښي مقابل کدی ما هماغسې امادګیانې ورته نیسي. زه وایم چې د دې ټولو ستونزو سره سره که موږ زه به طالب هم په دې پوهېږي دولت هم په دې پوهېږي چې په جنګ کې مې خیر نشته یو طرف ته هم افغان وړي بل طرف ته هم افغان وړي راځئ دغه خبرې د میز لارې ته کینو یو بل ته قناعت ورکړو یو بل د افهام او تفهیم د لارې یو بل سره برداشت کړو. د لوی مشکل چې د پلان چې طالبانو ته ولسوالۍ پریږدي او افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه ورنه شاته کوي د طالبانو د ځپلو دپاره دا یوه ښه ستراتیژي ده چې رامنځته شوې؟ البته جنگ چې وي جنگ کې خامخا تاوانونه وي زیانونه وي هر څوک غواړي یو موقف ته ځان ورسوي په جنگ کې د افغان ولس پکې خیر نشته دی زیات افغانان به د دغه جنګونو د لارې څه طالب د لارې علاقونه مسافر شو څه دولت کومه ساحې چې مثال د دې سقوط یې وکړه هلته هم ځینې خلک کډه شو یو ځای بل ځای ته لاړه. زه وایم چې دلته په دغه مشکل چې دی په دغه نظام چې راتلونکی نظام به څه رقم وي اوس دلته مثال طالبان د دې غوښتنې کوي موږ د امارت سیستم راوړو موږ خپله جمهوریت دفاع کوو که چېرته موږ کینو یو بل ته قناعت ورکړو که نظام جمهوریت وي که امارت وي خو د ولس آرام پکې وي سکون پکې وي زما مال ته خطر نه وي زما سر ته خطر نه وي زما عزت ته خطر نه وي هر نظام چې وي تسلسل که دغه طالبان نظام چې پخوا موجود و هم موږ سره رضایت درلود موږ مشکل ورسره نه درلودو هلته امنیت وي اوس هلته نسبي امنیت و هلته مشکلات نه و خیر که اقتصادي مشکلات و نور ستونزې پکې وي همدغه خارجیان راپاسې هغه طالبان نظام یې ټک ټوک کړو اوس همدغه نظام چې مثال د دې خارجیانو په ملاتړ سره مخ ته راغی او مخ ته لاړ او دونه مثال د شل کاله خواري وي څه زحمت وي اوس همدا به چې سپورټ شي موږ خپل ملک خیر لټو خپل موږ دلته ولو چې طالب زه یم او زه طالب یم موږ دواړه ورونه یو افغانان یو کلتور یو مذهب یو هیڅ مشکل نه لرو اوس طالب هم دې نتیجې ته رسېدلی دی هغې د خارجانو لکه په تېرو خپرونو کې ما ویلي وو چې نړیوال چې دي په خپلو ژبونو هېڅکله وفا نه کوي او خاص طور امریکا که کولی نو په دا شل کلنۍ دوره کې څو ځلې د افغانستان حکومت سره امنیتي تړونونه امضا کړو خپله تجمن نه دي پاتې شوي هغوی خپله صراحتن بایډن د خبرونو دا معلومیږي چې هغه خبرو کې ویل چې موږ چې کوم سب سېتلي وو هغه زموږ غوښتنې او خپل مفاد هم ترسره کړ نور موږ ضرورت نشته هلته پاتې کېدو ته نو زمونږ ګټه او زمونږ مفاد په دې کې دی تسلسل چې موږ ټول سره کینو خپل دغه مخالف طرفونه کینو قناعت د لارې مخته لاړ شو موږ تاریخ لرو موږ د هغه ملک یو موږ هغه قومونه یو چې موږ تل لپاره په جرګو باندې فیصلې کړي موږ هغه قومونه یو چې تل لپاره په دښمنۍ په جرګو ختمې کړي که چیرې موږ په مخلصانه قدم واخلو هم طالب لوري او هم د دولت لوري هغه شیان پرېږدو دا د جنګ کلمه بیخي د ذهن نه وباسو موږ جنګ هغه څوک کوي چې هغه ملک هر څه خپل ولري تسلسل زما اوړه مارکیټ کې وګوره زما افغان هېواد خپل اوړه نه لري د بل د تاجکستان او د ازبکستان او د پاکستان اوړه پکې خرڅېږي زه خپله د کلاشینکوف ګولۍ نشم جوړولی وسله مې پردی ده اوړه مې پردی دي جنګ پردی ده په ما تحمل شوی ده او زه ورته قرباني ورکوم. د سولې دپاره اراده د طالبانو یوازې رښتینې نه ده؟ زه وایم چې که دغه یو لوی چیلنج او ستونزه چې د سولې په وړاندې ده بدباوري ده او عدم اعتماد ده دلته دولت باید طالب ته اعتماد او باور ورکړي چې راشه ته زما ورور یې او طالب باید چې دولت ته اعتماد ورکړي نړیوالو د ګاونډیانو غوښتنو پسې لاړ نه شو د هغوی اندېښنې ځان سره وانخلو د هغوی طرحې ځان سره وانخلو راشو خپل ملي برخې ته راشو مثال ټول په یو ځای سره کینو یو خبرې ورسره وکړو مثال دا خبرې داسې نه دي چې خبرو کې چې کله کینې څه به اخلي څه به راکړي. اوس چې طالبانو کومه جګړه روانه کړې ده دا د پاکستان یوه طرحه ده چې دوی دلته یې عملي کوي؟ په دې برابر موږ څه نشو ویلی ده خو طرحه خامخا ده هر چا موږ تاسې ګورو کله چې افغانستان کې حالت دغه شي نو ګاونډي هېوادونه مختلفې دغه شروع کړي کنفرانسونه جوړ کړي هلته مثال پروګرامونه جوړ کړي طالب هم راوغلي دولت هم راوغلي دا مسایل شته دی پکې خو پاکستان چې موږ ګورو په څومره چې علاقمندي د طالبانو په راتګ کې لري هماغونه ترې خطر او ډار هم لري ځکه که طالبانو نظام دلته افغانستان کې راشي قوي شي مضبوط شي نو هلته په پاکستان کې یو تعداد خلک د طالب په نامه باندې دلته شتون لري په قبایلو او په ځینې علاقو کې هغوی هم د سیمه ییزو هېوادونو د ډار خبره کوي چې وړاندې مخکې تاسو اشاره درلودله چې له طالبانو څخه د وروستیو د جګړو د زیاتوالي له امله د ایران او د مسکو اندېښنې پیدا شوې وې باور دا ده چې نه یوازې دا چې طالبان په جګړه کې به
پاکستان ملاتړ کوي او دوی تم ویلی بلکې مسکو او ایران ته هم په دې مسله کې ګوت نیول کیږي چې دومره غیزوی د درې واړو ملکونو په طالبانو باندې په افغان جګړه کې به ول دوی اندېخنه خي ځکه چې دوی خود طالبان خود دوی تر ولکې لاندې دی او دوی په اشاره باندې دلته په جګړه کې لوبيږي نو دوی اندېخنه به څنګه کېدې شي تسل صاحب دلته د گاونډیانو جمع نړیوالو دلته دا غوي غوښتنې او دا غي ګټې مفاد سره یو څه توپیر لري هغه ګټې او مفاد چې د ایران دی هغه د پاکستان سره دی هغه ګټې او مفاد چې پاکستان غواړي هغه د ایران سره نشي همدارنګه د روس او ځینې هغه ملکونه چې نړیوال لوبغاړي ورته ویل کېږي دلته هر شا اندېښنې که راواخلو نو همدغه ستونزې او مسایل یې موږ تاسو ته جوړ کړي دي جنګ یې به موږ تحمل کړی ما مخکې په خبرو کې ویلم چې زما ملک یو د کلاشنکو ګولۍ نشي جوړولی نو جنګ ولې کوي جنګ خو هغه څوک کوي چې مثال هغه هر څه وسایل ولري اسباب ولري زموږ نس وږی دی موږ د وړو بوری موږ د بل ځای نه راځي موږ ته هر څه موږ اقتصاد مو بل چا په پښو ولاړ دی موږ وایو چې راشي راځي خپل اقتصاد جوړ کړئ په خپلو پښو ودرېږئ خپل منځ کې یو بل وزغمئ خپل یو حکومت جوړ کړئ داسې نظام جوړ کړئ چې هلته نظام کې هر سړی خپل ځان وویني که هغه طالب دی او که هغه دولت دی که هر څوک یې که هر قوم یې که هر مذهب یې که هر څوک یې خو په شریکه سره چې یو نظام جوړ شي هغه نظام د یو ضعیفه نظام شتون د عدم نظام نه ښه دی ځکه چې کله نظام موجود نه وي هلته د طوایفو حکومتونو راځي هلته جنګ سالاران راځي هلته مختلف مشکلات پیدا کیږي نو زه وایم د طالبانو د دغه جنګونو نه نور خلک هم ګټې پورته کوي بلې مطمئن سب یوه پوښتنه زما نازوابه پاتې شوه مخکې مې وکړله چې به اوس د هیواد په اکثره به ولایتونو او په سیمو کې د طالبانو او د حکومتي ځواکونو ترمنځ جګړه روانه ده به حکومتي ځواکونو بیا ګڼې ولسوالۍ څخه تکتیکي شاتګ کړی دی او امنیتي ځواکونه شاته تللي دي دا یوه ښه برنامه کیدلی شي یو ښه پلان کیدلی شي د طالبانو د ځپلو دپاره زه په دې نه پوهېږم دا د نظام ښکېلتیا او ځینې مشکلات او ستونزې چې موږ ګورو زه اکثره ښه نظر مې ورته نه ګورم ځکه چې طالب چې اوس په موجوده وخت کې څونه مخ ته لاړ څونه به تقریبا د هغوی په وینا سره ډېرې ولسوالۍ د هغوی په لاس کې او رسنۍ د لارې هم اعلانېږي باید چې دولت خپل ضعف او کمزوري په هېڅ حالت کې ونه ښایي دولت باید چې خپل موقف وښایي موږ ګورو په ځینې علاقو کې زموږ د دولتي چې کوم تبلیغات یې ډېر نهایت کمزوري لکه مخکې ما ورته خبرو کې هم سره وویل باید چې خپل تبلیغاتي جنبه مضبوط وي قوي وي روحي د سرتیرو روحي حوصله باید چې اوچت او مورال یې اوچت وساتي خو ویل کېږي چې مخکې طالبان په غرنیو سیمو کې وو په غرونو کې پټ وو اوس له دغه غرونو څخه راکوز شوي دي او دغسې سیمې به افغان ځواکونو ورته پریښې دي دا د طالبانو د ځپلو دپاره یو ښه حل لاره نه شي کېدلی چې دوی په جال کې ښه راګیر کړي او په نښه کړي او په ډېر ژر یې له منځه ویسي په زیاته کچه باندې تسل صاحب زه خپله د دې طرفدار نه یم که طالب دی هم افغان دی او که دولت دی هم افغان دی مسلمان دی زه وایم چې د ټولو نه هغه شی ته به راشو هغې خبرې ته کښېنو چې هغې کې زموږ یووالی راځي که دولت دا ټول افغانستان ونیسي او طالب یوې ولسوالۍ ته ټول کړي طالبانو په خپل وخت کې دغه ځینې خلک یعنې پنجشیر ته غونډ کړي خو جنګ یې ونه ګاټو هماغه مشکلات پیدا شو که چیرې دولت وتوانېږي خامخا یو مخالف به پیدا کیږي او لکه ستاسو د خبرو په تاکید سره افغانستان غرنۍ منطقه ده چې یو کس مخالف پاتې شو نو هغه کولی شي چې حکومت ته یو څه ناڅه تکلیف او ستونزې پیدا کړي نو زه وایم زموږ د طالب ورونه مثال که هغه هر څوک چې زموږ ګټه په دې کې ده چې موږ مختلف نوع مختلف غونډې ونیسو مختلف کنفرانسونه ونیسو دغه اعتماد سازي باید چې لومړی وکړو زه طالب ورو ته اعتماد ورکړم چې مثال زه ستا ورور یم راځه اوسه پورې خارجیان اوس ما او تا سره خبرو کې جوړېږو راځه یو څه خبرې ستا واخلم یو څه به زما واخلي قناعت به سره وکړو هغه خپله ماته باید چې اعتماد هغه اندېښنې اوس دا یو باور زما پیدا شوی چې اوس دولت هم په دې پوه شوی چې امریکایان خپلې ګټې لري زما په ګټو کې طالب هم د پوند مسلې پړه لکه د ایران غونډه وشوه د مسکو غونډه وشوه خلیلزاد اوس د سیمې ته بیا سفرونه شروع کړه او افغانستان ته به هم دلته راځي او امریکا بیا د قطر نه د افغان سولې په برخه کې د همکارۍ غوښتنه کوي دغه ډول هڅې د نړیوالو یعنې د افغانستان د ګټې دپاره نه دي هر څوک د خپل ملک دپاره او د خپلو ګټو دپاره لګي هر څوک د خپلو ګټو په خاطر باندې دا که طالبان مثال ځینې علاقې ونیسي ځینې منطقې ونیسي د هغوی ته هېڅ که موږ ټول نظام جوړ کړو ولې موږ ګټه په دې کې چې موږ په اتحاد کې ده په یووالي کې ده یو ځای ته سره کښېنو یو کمزوری نظام جوړ کړو خو په شریکه جوړ کړو او که چېرې موږ د نړیوالو غوښتنې وولو زموږ او ستاسې ګورو تسلسل دغه تېر انتخابات تېر شي هغه شی چې نړیوالو موږ ته جوړ کړی هغه مات ګوډ دی هغه شی چې موږ خپل جوړو هغه مضبوط دی
هغه کې منطقوي ځینې صلاحیتونه منطقي جوړښتونه هغه د منطقي ټول شیان موږ په نظر کې نیولی شو. نړیوال هغه خپلې غوښتنې کافي پیاس راوړي په موږ تطبیقوي. زمونږ افغانستان د جنګ یو مرکز ګرځېدلی او د جنګ بټۍ ګرځېدلی چې څوک جنګ خپله وسله ټریننګ تجربه کوي راوړي په افغانستان په خاوره کې تطبیقوي. نو زه وایم چې راځئ چې مثال ټوپک د بل اخلم وسله د بل اخلم او ټول وړل د بل اخلم نو راځئ چې ځان خپل جوړ کړو خپل یو نظام جوړ کړو. بلې د مذاکراتو ځای معلوم دی قطر دی او هلته دواړه پلاوي په دې پروسه کې ښکیل پاتې شوي. اوس دا خبرې په ټپه باندې ولاړ دي. معلومیږي چې طالبان په خپلو سفرونو باندې دغه د بوختي ایران ته لاړل او مسکو ته لاړل. ولې دغه پروسه چټکوالی په دې قطر کې نه پیدا کوي او دا خبرې ولې بیرته دلته نه پیلیږي چې طالبان په دغه ملکونو باندې ځي چاکرې وایي او دلته ګرځي را ګرځي؟ تسل صاحب که ورته وګورو که د شروع نه د ځینې سیاسي شنونکو نظر دا هم و زما خپل هم دا باور و که چېرې دغه مذاکرات د افغانستان په داخل کې شروع شوي وي دا مشکلات او ستونزې به کمې وي. هغه مونږ تاسې پښتو کې ساده متل وایي د مړې ګډې پارسي وایي. دلته هغه شیان زما استا مشکلات نه ګوري چې زما استا په وطن کې مثال څو سوه کسان د ورځې کډه کېږي څومره کسان په سلګونو کسان مري په میاشت کې دغه میاشت کې مونږ تاسې ګورو څومره کسان مړه شو که هر طرف ته مري. یو افغان خو دی مسلمان خو دی. دغه ټول شیان که مونږ په نظر کې ونیسو د قطر د دوهې دا زموږ لپاره یو میکانیزم جوړ شوی دی هلته یو ځای معلوم شوی دی ولې مونږ ته باید چې په سمه توګه ګټه واخلو. هغه هیوادونه چې د طالبانو تر شا او په کلکه باندې ولاړ دي طالبانو ته ولې دغه لارښوونه نه کوي چې په افغانستان کې دغه خبرې کومې چې پاتې مرحلې د دا دلته پیل کړي؟ تسلسل مونږ هر کله د مخالف طرف نه د خیر تمه کوو نو دا مونږ نشو رسولی. هیڅ هیواد په افغانستان کې زما استا په خیر کې نه دی. یعنی سیمه ییز هیوادونه په دې پوهېږي چې خبرې نه غواړي هغه څوک خپلې غوښتنې لري ډېر ژر به دغه جنجالي مسله یو طرفه کې افغانان هیڅ یو هیواد نه غواړي. مونږ او تاسې په دغه اسلامي هیوادونو کې په غیر اسلامي هر څوک غوښتنې لري هر څوک خپل مفاد لري. مونږ مفاد په دې کې چې مونږ افغانان یو شو سره یو شانه کینو یو ځای ته کینو یو خبره وکړو یو دریځ ولرو بس دغه ګاونډي ته په خپل ځای باندې کینو بس یک نور مداخلتونه مه کوه. خارجانو بس ته اوسه پورې شل کاله مو تاسې په افغانستان کې خپل ظلم او هر څه وکړه سره اوس دغه نیمه شپه باګرام پرېښود لاړی تر نه. نو دلته اوس زموږ واحد زه چې څونه سوچ کوم اوس طالب هم دې باور ته رسېدلی دی موږ هم په دې باور باید چې اوسو چې زموږ خیر په دې کې ده چې موږ سولې میز ته راشو او سولې ته کینو او د پردۍ اندېښنې او انګېزې ځان سره را نه وړو بلکې هغه خبرې را وړو چې هغه زما ملي خبرې وي هغه توافق ته ورسېږو چې په هغې کې زما د هېواد ګټې وي په هغې کې زما د ملت ګټې وي هغې کې زما د ملت وینه نه تویږي هغې کې زما د ملت عزت او ناموس په ځای پاتې کېږي. اوس دې وروستیو کې راپورونه وایي چې طالبان احتمالي اوربند باندې هم د افغان حکومت سره خبرې روانې کړې دي او ممکن مذاکرات بیرته په قطر کې دوام پیدا کړي. وروستیو کې افغان ځواکونو په بېلابېلو ولایتونو کې پر طالب وسله والو باندې سخت هوایي او ځمکني بریدونه وکړل او افغان حکومت به ادعا کوي چې به یو شمېر ولسوالۍ د طالبانو له منګولو څخه بیرته ازادې کړلې او په ټولنیزو رسنیو کې هم دا لیکل کېږي چې یاره طالبان په دې وروستیو کې ډېر سخت ګوزارونه یې وخوړل او دوی ډېر وځپل شول او د دوی دغه د مړو جسدونه ګاونډي هېواد پاکستان ته انتقال شول. دغه ګوزارونه او دغه فشار د حکومت چې اوس طالبان بیرته دې ته اړ کړل چې د مذاکراتو ته او یا احتمالي اوربند ته دوی غاړه کېږدي او دغې مسلې ته ورنږدې شي. اصل کې دا د قطر سوله چې کېږي او د قطر کوم مذاکرات چې روان دي طالبانو دغه جنګونه زما په اند باندې په دې خاطر کوو چې یو څه کریډیټ یې واخلي چې ځکه چې کله خبرو میز ته کېني نو خامخا ته چې یا نیم حق غواړي یا مثال خبرو اترو ته کېنو مثال چې ته ستا منم باید چې یو څه ناڅه علاقې ته په کنټرول کې ولرم. دا جدا خبره ده چې هغوی مثال ځینې منطقې لاسته راوړي یا په هغې کې تلفات یې ولیدل د هغې ویل دا خو وروسته د جنګ مسایل دي کله کله ته به په ګټه پیل کوي خو هغه به تاوان طرف ته لاړ شي. نو دغه د قطر د خبرو په مذاکراتو لپاره دا د یو مقدمه وه چې زه خو په افغانستان کې مثال دغو نه ولسوالۍ په اختیارات کې لرم او حتی طالبان په یو تېرو خپرونه کې ما ویلي وو چې هغه په دې عقیده نه دي چې د ولسوالۍ ونیسم هغه په دې کوشش کوي چې څو ولایتونه لاسته راوړي خو ولایتونه یې ونیول او لاسته یې وره نغلل. اوس که په احتمالي اوربند باندې بیرته دوی بحثونه پیلوي او یا مذاکرات بیرته دوام پیدا کوي خو دا هغه د جګړې او فشار و چې افغان ځواکونو په دوی بریدونه وکړل او طالبان بیرته دې ته وعده راکړه چې د مذاکراتو میز ته راشي. زه وایم چې که طالبان اخلاصا دا خبرې کوي او صادقانه وي رښتینی په خپلو خبرو کې په دغه اوس په موجوده دغه اوربند باندې موقت ډول سره اصلاح شي او سره سلا شي اوس هم وخت تیر نه دی تیر به نه ګرځو
اوس هم چې یو نسبي دغه اوربند وشي چې مثال په هغې کښې مثال د خلکو عزت او د خلکو سرونه او خلکو کورونه هر څه په ځای پاتې شي او ملک ورانی رانه شي نو بیا هم کیدلی شي زه وایم چې که دغه اوربند وشي دا د سولې او د خبرو اترو لپاره یو لومړی پړاو دی هلته خپل منځ کښې دغه اعتماد پیدا کېږي یو بل ته خوشحالي پیدا کېږي دا چې زه هلته مې د سولې مذاکرات روان دي او دلته په وطن کښې مثال خلک مري تلفات بیا مې زمنو دا خپله یو کرکه او نفرت نور زیات یا د خبرو جوړښت او اړخت منځه وړي نو سوله چې کله وړي د سولې لپاره باید چې فضا جوړه شي فضا جوړول دا دی چې دوی خپل منځ کښې یو بل ته اعتماد ورکړي فضا جوړول دا دی چې دوی بل خپل منځ کښې سره وزغمي فضا جوړول دا دی چې دوی خپل راشي هغه ملي برخو ته راشي هغه چې نړیوال فشارونه د ځان نه لرې کړي یعنې طالبان په جګړه ییز ډګر کې د خپلو جنګیالیو د وژل کېدو لپاره په وروستیو کښې ډېر اندېښمن شوي دي چې اوس دې مذاکراتو سره او دې اوربند سره دوی لېوالتیا طبعاً خامخا تلفات بیمیزي لکه څوک چې تهاجمي جنګ کوي او څوک چې په مورچه کښې ناست وي نو دې منځ کښې فرق هغه څوک چې راتلونکی وي هغه تلفات زیات دي تهاجمي جنګونو کښې خامخا هغه څوک چې د تهاجم والا وي هغه تلفات بیمیزي نو تلفات دواړه طرف ته وي هم به د دولت طرف ته وي هم به د هغوی طرف ته وي خو زه وایم چې موږ هغه برخې ته نه ځو چې دا مثال د جنګ نه دغه شو مثال ضربیا یې وخوړله او د هغې وخوړله موږ باید چې هغه برخې ته لاړ شو موږ وایو چې اوس هم وخت تېر نه دی یوه پوښتنه بله کومه دا اوس چې کومې ولسوالۍ او کومې سیمې تازه طالبانو له افغان ځواکونو څخه نیولې دي په احتمالي اوربند باندې د افغان حکومت سره خبرې کوي که مثلا چېرته طالبان د اوربند اعلان وکړي فکر کوي چې په دغه عمره موده کښې به افغانونه بېرته دوی وتوانېږي چې له لاسه وتلې سیمې په خپله ولکه کښې راولي احتمالي اوربند زما په اند طالبان په دې فکر دی چې چېرته موږ د سولې مذاکرات کوو نو اوربند چې وشو نو کومې منطقې چې زما په لاس کښې دي زما په لاس کښې پاتې شي او حکومت وتوانېږي چې تر اوربند نه پورې بېرته دا خپله ولکه کښې خو دلته چې اوربند کېږي خو جنګ ختم شو جنګ ختم شو ته به ما تعرض نه کړې زه به په تا تعرض نه کوم کومې ساحې چې طالب سره دي دلته به دولت کار نه لري او کومې ساحې چې دولت سره دلته به طالب کار نه لري اوربند خو دې ته وایي نو هغې اوس اوربند کښې دغه یو لالچ په نظر کښې نیولی چې اوس که اوربند وشي نو ما تقریبا دغونه ولسوالۍ په رسنیو د لارې یا په فزیکي لحاظ موږ نیولي دي نو اوس به دا اوربند چې وشو نو بلته زما ساحې به زما سره پاتې شي زه به خلکو د نړۍ ته به وښیم چې دغونه ساحې دغونه ولسوالۍ اوس هم زما په کنټرول کښې تر اوربند اعلانه پورې که چېرته حکومت په کومه موده کښې وتوانېږي چې دغه ساحې بېرته له طالبانو څخه خپلې کړي او طالبان چې له کومو ساحو څخه راغلي وو هلته یې بېرته وشړي او په شای کړي طالبان به بیا په دغه صورت کښې د افغان حکومت سره اوربند اعلان کړي طبیعي خبره موږ او تاسې چې کله په جنګ ساحو کښې چې څوک لږ څه نه څه شکست ماتې وخوري نو هغه خپله اوربند او سولې ته اماده کېږي دلته دواړه خیلی خواوې کوشش کوي چې یو بل باندې د هغه څه وکړي چې مثال هغه دې ته اماده کړي چې هغه سولې ته ته غاړه کېږي که دولت هم په دې فشار اوس موږ تاسې ګورو د قومي ملیشې چې مصالحه کړې دا حتی د اخره کښې به وروسته د دولت لپاره سر د درد وګرځي اوس دا یو فشار و چې طالبانو ته یې ورکړي چې مثال قومي ملیشې راپورته کړي او هغه د هغو په خلاف اکمال کړي او هغه یې ودرېږي دغه کښې نو دا خپله طالبانو لپاره یو روحي ضربه وه چې هغوی ته یې ورکړه چې ګوره دغه حکومتي ساحو کښې دولت تر څنګه ولس هم دولت سره ولاړ دی د دې تر څنګه دغه قومي ملیشې جوړول او هغې ته مثال امکانات ورکول دا خپله طالبانو لپاره یو سره کرښه وه چې مثال هغې خپله دغه سره مشکل درلود نو دلته طالبان اوس مجبوره دي مکلف دي چې هغه طالبان د سولې لارې ته راشي ځکه هغه په دې پوه شو د طالبانو په وړاندې دا ولسي پاڅون دا د افغان حکومت یوه برنامه وه چې د طالبانو په وړاندې رامنځته کړله او که نه خپله دا د ولسي خلکو یو پاڅون و چې په خپله خوښه د طالبانو پر وړاندې وکړو دا د افغانستان د حکومت یو مجبوریت و یو برنامه وه یو مجبوریت یو مجبوریت و چې د طالبانو په لږ وخت کښې امریکایان ووتل په داسې وخت کښې امریکایان ووتل چې افغان نظامي ځواکونه په خپل ځایونو کښې پاتې وو هغه کوم چې ځینې مسلکي کسان چې موږ مثال په تیرو او په ځینې مسلکي خلکو هغه شتون نه درلود نو په دې خاطر باندې د دولت دا مجبوریت و چې مثال دغه ملیشې جوړې کړي تر څو د طالبانو د لا پرمختګ او د هغوی پیشقدمۍ لپاره یو لاره ونیسي او دا د هغوی لپاره یو سپر او یو ډال په شکل سره استعمال کړي نو دا مخکې ما ویل چې دا د حکومت یو مجبوریت و برنامه نه وه ولې یو مجبوریت و بلې ښاغلی مطمئن صاحب ډېره مننه کوو چې تاسو نه رالې پروګرام ته برخه مننه ژوندی اوسئ ډېره مننه له همدې سره مو دا خبري پروګرام بشپړ شو